بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه یم بخت سلمان یوسف زه تاسو د روانو چارو پروګرام هیندارا د وخت پاکستان ټیلی ویژن پی خبر سنټر نه نېخ پنيغه ګوري قدرمنو کتون کو مونږ ګورو چې ټولنکه نن سبا تشدد یا انګریزی کې چې ورته وایلنس وای اغازیت شوه دی مونږو قتل چتیرو رزوکي د اختر په دی رزوکي د خیبر پختونخوا د غنوس سیمه نه داسې سی خبرونه مخې ته راغله چې په ډېرو معمولي او وړو وړو خبرو باندې خاندانونې چې دغه قتل کړې شو باغی کې ماشومان هم او باغی کې زنانه هم مونږه با جاج اخلو چې زمون په ټولنه کې خاص کر چې کلم د پختنې ټولنه خبره کو چې تشدد یا وایلنس ولې ورسپورزیاتي دغه وایلنس یا دغه عدم برداشت یا انټولرنس چرته مونږه وایو دا نه صرف دا چې دا مختلف واقعیات په شکل کې مخه ترازی بلکې مونږ ګورو چې زمونږ په سوچونو کې زمو فکرونو کې زمونږه رويو کې هم د ادم برداشت یا تشدد چي ده مخه ترازی مونږ باندې د یو بل خبره بدلګي مونږه ډیفرنس اف اپینین چي کوم دغه برداشت کوو هر یو کس د ټولینې دا کوشش کوي چې د اغه خبر دی ومنل شي هغه چې هر څنګه وي خو هغه وي چې زما خبره ته دی اولیت او فوقیت ورکړی شي کوم خلک چې د اغه خبر سره اتفاق نه کوي هغه دغه په ځد باندې یو داسې کمپین یا یو داسې ارګومېنټ یا داسې یو ډیسکورس داس داس جنریټ کړي چې مقصد دی چې زده یو غټموبل کستي او بیلی بیا مونږه ګورو چې کله مونږ د دې د هله خبره کوو نو ظاهره ده چې هغه برداشت په کار دی صبر په کار دی کوم معاشره کې چې صبر او برداشت نه ظاهره ده هله تک به صبرې مخې ترازی بیا ځنې په هان دا هم وایي چې په ټولنه کې د بی‌صبري وجه دا هم دا چې هر سړی د ژوند په منډه دی هر سړی ته بلنه د مخک تک د پاره کوشش کوي منډه تر لوي داږي په وجه چې د نوغه ا یو بل برداشت کولو کې لکه خونته کې کیمرې اغل د دې کوم معاشرباني زمون کم نفسیاتي اثرات په دې به مونږ خبره کو دي سراسر سماج باندي یا سوسايټي باندې چې کوم د دې سوشل اسپیکټ ته په دې به مونږ خبره کو چې په سماج باندې د دې کوم اغه سماجی اثرات او داغي مخنيوي څنګه کې د شه د دې مونږ لار سره نیولې شو په دې هر څه مونږ خبره کو زه غواړم چې د ملمنو پیژنګلو اول تاثر وکم زماږه رمبه ملما ډاکټر محمد زبیر سیب دی دی پروفیسور دی ڈیپارټمنټ اف پالیټیکل ساينس یونیورسټي اف پېښور کې ډاکټر سیب تاسو ته بخیر اخلي وو ستړی مشه ډیره مننه څنګه ټانکیو زماږه اډويمه ملمنه ماهرې نفسیات یا کلینیکل سایکالاجیست ډاکټر خاسته نورین صاحبہ دا تاسو ته ډاکټر سیب ستړی مشي وو بخیر اخلي ډیره مننه جی ا زبر صاحب تاسو اجازه ته میډم نو به خبر اترو آغاز کو دا راته وای چې دا ما څنګه ارزو کو چې زمونږ په معاشرکه وایلنس چې کم دی یا تشدد زیات شوی دی صبر کم شوی دی برداشت کم شوی دی سګړې یو عمومي نظر راکې ریزنز دي د دې شاته جی څنګه چې موږ آغاز وکړو چې غوسه چې کم ده یو داسې ایموشن دی چې کم موږ ټو لوکي نېچرلی موجود دي خو چې کله دا ایموشن نیگیټیو طرف ته لاړ شي او دا د دې لیول دومره سیاسي ن بیا مونږ وای شو دا اوس کنوټ شو اګریشن کې اګریشن لیدز تو وایلنس وایلنس کې مونږ خپل کورونو کې وګورو نو دا سی وحل تکول مخه تراشي د پیرنټس مینس کې دا سی کانفلیکټ مخه ترازي ریزنز ډیفرنٹ دي چې ریزنز باندې وګورئ دا سی بيماريان هم دي نفسیاتي مسائل شوې څنګه ډیپریشن شو drugs استعمال نن سبا ډېر څه واښوي 100 dollars خو خپلم یو نفسیاتي بيماري ده بالکل او چې کم مطلب برداشت نکولو لیول د سترس د وجه نه اومसेवा کیږي دا غټي غټي د وسلور وجوهات دي چې کم زمونګه ایگرشن وائلنس کي کنوټ کي او زمونګه چې کم عدم اعتماد مطلب مونږ چې کم عدم برداشت برداشت ته اغي کي رو رو کمې راځي لګيادي نن سبا معاشره کې ډېر زیات مسائل اومده دي وجیني مونږ وله اوور ريایکټ کو شي ځنه تا د دې نفسیاتي ریزنز سدي لکه یو خر نارمل ريایکشن ویار دي عمل چې ستا وای کنهغه په غلط خبره ظاهر ده بندا لغصم رازي په خو خبره خوشال کي کوم خو مونږ دوه سچويشنز کي اوور ريایکټ کو اصل کې د دې اوور ری ایکشن یو ریزن دام دے چې مونږ د خلکو نه د خواشه انوایرنمنت نه اوور ایکسپیکټیشن ساتو چې زه دا کوم خبره کوم لګی ما دبل کست هم زه ما خبره فالو کی زې څه انسټراکشنز ور کوم لګی ما زې څه کمانډ ور کوم هغه فالو کی حالانکه زه مونږ ټولو انډیویژوالټی دا انډیویژوال ډیفرنسز دی ټول یو بل هغه شانتي نشو او به کولې او دی وژنه چې کوم ټولرنس لیول دی کوم یو بل تا شي ورتوا یو چې تاسو ایکسپیکټیشن خبر او کړل نو ایکسپیکټیشن چې سومره سیوا کو نو هغه دی وژنه مونږه برداشت کی کمره جی ډاکټر سپتا چې د سیاستیا تاسو استاد هم یې پولیټیکل ساينس تاسو ټیچ کوی تاسو په امروزه بنیاد باندې یوت سرزیټ انټراکشن وی نو ستیک تاسو ټیچینګ کوي ا کوم سیاسي ماحول باندې نظر واچو تاسو نه غنی چیلک زموږ په پالیټکس کې بیا چې کومږ دا پالیټیکل ټاک شوز ګورو کنه اغه کوم د اګریشن د ډیسکورس کې وایلنس یو بل نبرداش کول د یو بل اپینین نه اونر کول سر ریزنز تاسو سوشل ریزنز ګوري مهرباني ډاکټر صاحب ټولنه مخ کې خو بزدا وایم چې د وایلنس چې کوم زموږ معاشره کې دا د یو قسم violence nade de der ziat qismunade types ba aga types one kalam gor kaw numta one by one the reasons or wajuhat che kam de no aga automatically ba aga bande zehn tarazi che da sab wajuhat di ze ne qism violence che kam gor aga de da random violence ki ki da so paintro ke example work che xatar rozo ke da se pawada wada khabar bande jagadi wish ya mun goru چې سداسه فسيليټيز کا خلکو ته نه مليويږي دا, دا خبر ډاکټر صاحب جاري ساتي مخکې هم انده سي قتل کړه لکه پختونه ټوله نه کیه غیر چاپيرا چيله کداسه وایلنس پوکنه نوږي کې د ماشومان خیال ساتل کې د زنانو بساتل کې د زناورو بساتل کې د ونه بوټو ته نقصان نه رسول کې ده کنه اوس خو دې وړر انډسکریمینټ ګورل کې څنګه چې تاسو به خبره جاري وساتئ د زنانه مړي کې ماشومان خیالونه ساته اون ساتلې شو ډیر زیات خور شو ډیر دا وایلنس په خپل ډیر وایلنت شو ز بالکل ډیر تاسو خبر سره ځای اتفاق کوم ایګری کوم تاسو خبره بالکل ٹھیک دا چې مخکې بیاوم لګ ډیر بل لحاظ بو چې را دا وایلنس کم دي نو یا جنگ جګړه کې با خزه یا ماشومان او بچو اوس نن سبا پدې کې دا تفریق نش ترې جوړا زم ما مخې ته ماشوم ولاړ دي یا خزه دا یا سوک دي نو داتې کوم دا رندم قسم وایلنس کیږي د د دشات ټول نه غټ ریزن هغه سوشل اکونومک فیکٹر دي زمون په معاشره کې فرستریشن دومره سیوا شوې دي هغه د غربت د وجه پاورټی د وجه ک هغه مونګورو ان امپلویمنت دي ک هغه مونګورو داتې کوم سوشل امینټیز دی فسیلټیز دی هغه خلکو ته نه میلاويږي لوډ شډینګ دومره سیوا دي بجلی نشته دي ګرمیدا دا ټولو خبرو د وځي فرستریشن د مون کې څنګه جمع شوي نو چې کله ماګه وډو کې شانته موخه انسان ته ملاوي شي نو التاغه ټولو فرستریشن خپل روزي به اوباسي بیا هغه نه پس مون ګورو چې دا سکتار ټارګټ کیلینګز یا داسې قسم واقعيات چکیږي د دې په せ مون ګورو نو یا سکتیرین ریزنز موجود وي یا د دې په せ مون ګورو س اتنک داسې س کانفلیکټس موجود وي چې هغه په بنیاد باندې دغه ټارګټ کې له کانفليکټس ډاکټر صاحب لکه هر ځای موجود وي کنه خو لکه تاسو د سوشل اکونومک خبرو کړه موږ ګوري چې افریق افریکن چکم کانتریز دی ال تکې م غریبیش ته خپل ته وایلنس دومره نشته دلته ولې دا برداشت کم ده هغه کې یو غټ وجه خو زو هم چې ډې زیات زمنګ لیمټډ دی এডوকেশন ته رسایي چکم دی لیمټډ اکسس ایکسپوژر کم دی ایکسپوژر هم کم دی اک এডوকেশন نشته نو ایکسپوژر خو غین بیا پس خبره ده نو لیمټ اوف یا خاص طور باندې زمنګ چکم مارجنलाइजډ کمیونټیز دی اګه ته ډیر کم د এডوকেশন موقعي میسر دي کاغه فیملز دی کاغه سپیشل ابیلټیز والا خلک دی یا غه منګور ماینورټیز دی پدې सिंध کې او پرې پا تھر پار کرکه چې کوم هندوو کمیونټیزو سهيږي هغه د تعلیم یا دغه فسیلټیز ملاويږي یا چې کوم د زمون پدې تاليمي دارو کې سپیشل چې کوم ابلټیز والا مخمان دي خلق دي اږي د پاره مونږ سومره تنظیمات کړی دي یا اږي د یا فيميل এডوكيشن د پاره مونږ سومره اقدامات کړی دي یا سومره education uh, to access حاصل دی فیمیل تا نو لاک اوف এডوকেশন چې کم دي نو دا هم ډیر غټ یو ریزن دی چې مونږ کې اویرنس ورو راځينا او د سرسر تربيت هم کنه چې تاسو دارته وې میډم چې لکه دا فیلینګز تاسو چون کې نفسیات تاسو سبجیکټ دی دا فیلینګز سمره ده پوری دی وایلنس ته کنټریبیوټ کوي لکه څنګه ډاکټر صاحب خبر او کړ چې یو عدم مساوات ته زموږ په معاشره کې کنه فرستریشن دې یو چکم خلق فرستريټډ دي دایدا خیال دې د کم چې مالداره طبقه ده په دې وجه مالداره دې دې دی مونګه ډیپرايوډ ساتلیو نو دا زمونږ غریسورسز دې چې دې په قبضه کړی ده دا فیلینګز څومره پورې کنټریبیوټ کوي وایلنس مورې دا او ما غا نیگیټیو تھاټس والا خبره راشي چې یو انډیویډوال خپل په تھاټس کې څومره لوژیکل دي څومره پوزېټیو دي هغه خپل ځان خپل معاشره خپل خواشه خلک څنګه اسیس کوي آیا هغه نیگیټيولې اسیس کوي لګیا دي نویزی خبره دا څنګه ډاکټر سره بول شي فرستریشن بزیاتیږي اومدا ستریس اومدا دباو دا فرستریشن څه واکې او هغه دا فرستریشن لیول څه څه واشي نو اوبیا ډیسپلیسمنت کوي ډیسپلیسمنت موږ د توایو چې څنګه ا جاب کې اوفیس کې یو بنیادم چې د کور تراشي د باس ټول غوسه کور کې په زنا نه باندې وباسي ځکه چې هغه الته باس ته سویل نه شي بیا چې زنا نه د هغه خپل فرستریشن چرته وباسي اوب دسپلیسټ کوي په ماشومان وباندي ماشوم هغه زینه لرننګ وشي سعید دا پروسس دلته نه شروع شي چې ماشوم خپل مشران ګوري هغه دغه د پاره یو رول ماډل دي هغه غي فالو کوي کاغي شاوټ کی خبره کوي لاود وائس استعمالي کاغي سره وربل داسې ابيوزي لنګويج استعمالي یا لا سوچتې اماغه ماشوم اماغه طریقہ سچويشن کې به امپليمنت کوي په دې تاسو دا ویل کړه د ډاکټر سره خبره وکړه دا تربيت کې مسله کې نه ماحول بیا د هغه د دې طرف ته بوزي ګوري تربيت او ماحول دواړه یو شانتي کردار لري چې ماحول هغه د پاره سپورتي نه دی او هغه تربيت یا تريننګ چکم ده هغه د غشان نکيږي شه دا نارمل وېدا یا د اَبنارمل وېدا نو هغه به خپل هغه ټریننګ نو بیا تربيت دلته لکه اونته کې رول سيواشي چې الټرټ نارمل اور اَبنارمل لرننګ وشي نو هغه به خپل انوایرنمنت سره کوپ کولو ابليټي هغه بنیادم کې راشي داغي پرسنلټي کې به هغه سکلز هغه کوپنګ سکلز انوالف شي سي ډاکټر سېمنګ بیا ګورو د گروهي چې کوم لکه یو گروه ده کنه یو ډلدا د ډیلیز کچ باندې د وایلنس لکه مونږ ګورو چې یو پروفیشنل ولا خلک چې دا بل پروفیشنل والا نه منی کده دې ز مثال دا سي درکم چې سمو د وړاندې مونږو کتل چې لاهور کې تر ډاکټرانو او د وکیلانو ترمنځ یو شخړه راغلي و نو غي کې اغه وکیلانو دمره وایلنت شو چې هغه سپیټالونو تلړول تکه مریضان چې کوم اغه ته اغه سي جي بند کړه اغه نه ډریپونه وشکول دغه علاج او ششيو لکه دمره هدا پوري دا وایلنس تلل چې هغه کې انسانیت اړو څو خیالونه ساتلې شي نه غړې چې د ټولنې د لپاره د موشره د لپاره د سمره خطرناک ته تاسو سوي بالکل دا تاسو ډېر خبر وکړه او دا یو ډېر اهم قسم هم دی دا وایلنس دا چې کوم تاسو ډفرنٹ گروپونه یا د ګروپس تاسو خبر وکړه نه صرف دا د پروفیشنل ګروپس بلکې پولیټیکل ګروپس بلکې چې مونګورو انستبليتي دل ته پليټیکل انستبليتي دومره سهوا ده چې هغه د وجه یو پاور ویکيوم جوړ شي په معاشره کې هغه پاور ویکيوم فل کول د پاره بیا داسې تشدد او داسې کاروایانه د پليټ ډیفرنٹ پليټیکل ګروپس خپلو کې دا کوي بیا چې کم تاسو خبرو ډیفرنٹ پروفیشنل ګروپس کم oh, دی هغه خپلو کې تنازيات وی بجای دا چې هغه تنازيات په بحثیت باندې او دا ټول اجهوکیټډ خلک اجهوکیټډ خلک دي اوس ده کې ټول چې کم عمل بل هغه په موږ په خلکو باندې په سوسایټي باندې هم نشو اچول ډاکټر دیکې 스테ټ هم ذمہ دار دا اغه ځمېداري او ځمېواري اغه شتل پکاره د 스테ټ تم د 스테ټ څ ذمہ واري ده چې مونږ ګور دلته مونږ ګورننس سسٹم دوم رويک ده رول اف لا چې کوم ده اغه دوم رويک ده چې یو سړی کرائم کوي نو سل لا لري دغه بڅکي دو لپاره سل لا لري مونږ رول اف لا چې کوم ده اغه امپلیمنٹ کو مونږ خپل ګورننس کوم ده سترنثن کو no come groups or come individuals but they violence ke involve the aghi tab hum yo yo threat yo deterrence ba ghiban mojood ka mung da kar uko no da se na da che bas uh, mung ba maaf shobas da ba da se laad shi mung violence ta as a crime kamung char mung, chara, mung uh, kam pore mung na goru sida crime de waqa crime khatmo lo da para che kam rule kam law pa kar de hamung implement unako پزاید دې چې لکه داسي تاسو چې گورننس کنه چې مطلب هغه ته دمر لارې چارې د بچکی دوه ملاويږي په کار داد چې هغه د سزا لارې چارې ډېره ملاوي شنو ښایره د نور خلک او سزا او سزا صرف د وژن نه نه چې هغه جرم کړي د نور هغه سزا د سزا مقصد هم ريفورميشن هم کوي چې ريفورمټيو مایند سره چې کلم سزا ورکوي دا څنګه چې هغه جیل ته لاړ شي یو معمولی جرم کړی معمولی تنازې باندې تلی ولته راځي او غټ مجرم ته نه جوړي نه په جیل کې دندم ماحول دا سه ورکول پکار دی چې هغه واپس راځي نو دا اصلاح شي یاغه کې رفورم راغلي نو دا دا د سټیټ بیا ځمداري د پدې چمګور پدې ستا باندې جی تاسو ډاکټر صاحب اداراته وایي چې تاسو څنګه چې زنانه سرمظهر د هم تاسو انټرهیکشن کې ګستا تاسو پېشنټس پوي یوو کم قسم پیشنٹس تاسو ته راځي جنرالي خبر او کوي کنه کی کم قسم لکه متشدد یا پرتشدد وایلنس ښکاری یا د ادم برداشت او بیا زنانه کی دغه مسلې لکه سمره هدفوري تاسو وینئ اغه کی څو قسم پرابلمز وي جی زنانه چې مونږ لا ډېر راځینو اغه نن سبا ډیپریشن کې اوم ډېر راځي ډیپریشن دا سیدی چې څنګه مونږ وایو چې دا زمونږ یو فلو څنګه خورشي په یو موسم کې دغه شان ډیپریشن نن سبا ډېر زیات সেবা شوهي دی چونکه میل دومیننت سوسایټی دا نو زنانا خپل د جذبات اظهار شي کم ده هغه دمره کلاو طریقې سره خپل کورونو کې اوم نشي کولې او اومده جذبات دباول سره اغویله چې کم سترس جوړیږي نو هغه لید کوي ډیپریشن ته انزایټي ته ا ډیفرنٹ کنورجن ډسآرډر مونږ ته ډیر مخې تر ازي کم خفغان د وژنه پاغوي باني چا پی شروع شي او چې کم داغوي کنسنټریشن دې هغه خراب شي ما شومان د سکول اکیډمیک چې کم لیول دې هغه باني ډیر اثر پروزي نو چې دا سي پرابلم سره زنان مونږ سره شي بل داغوي کور کې چې دا سي وایلنس اګریشن زیات ګوري یا هغه پخپل داغې نشانه جوړه شوی نو هغه چې مونږ لرا شي نو زایری خبره ده چې دلته هغه د خپل زړه خبره وکي نو نیم داوی بوت چې کوم دی هغه هم دلته حل شي نو لکه داوی هغه جذبات هغه اظهار طریقې سره داوی خبره اوریدو سره هم داوی نیم پنیم مسله یو هو <تصفح> دلته زمونږ معاشر کې دا مساله هم د کنه چې مونږ ټول په سنا ستوګ باندې د ډیرو نفسیاتی مسلوخ کار یو خو مونږ د منونه او یو هغه ټيبودا چې کم کس تاسو یې چې داله نفسیاتی سپرابلم دغه تخلق بیا لیونی وای کنه دا راتوي چې یو دغره وې بسنګ بدلوبل علامات سدي لکه هغه زېما ک بل سوق دی یا زمون کمکتون کی دا وخت غوري څنګه باغته پته لګی چې دی ساایکالوجیکل دیسارډر خکار یم ملک غوري دا زمون موشره کې یو ډیر زیات غټه مسله ده چې دا, دا از ا سټیگما اخلي خلک د دینه یریږي موږ لا شي کم پیشنټس راضي او يم بازوکات دا سی خپل فایلز ار سپټ کینو بیا لاړ شي چې بس صرف پرسکریپشن پجیب کې واچو او سو کوم نه ګوري شي مونږ ټریټمنټ غستې دي بیا خو علاج نشي کیدی بیا علاج نشي کیدی مطلب اغوی اغستیک منا روزینا ځکه چې اغوی وی داخلك بس سوچ کئ دا معاشره بس سوچ کئ او ما خبره چې خلک بوي داله ونی دي دا, <تصفح> دا کانسپټ ختمولو لپاره یو خلکو کې اویرنس پکار دي چې څنګه مونږه فېور د پاره خپل جوینټس په انده پاره کډني د پاره هارت ډیزېز د پاره ډاکټر ته اپروچ کو دغه شانتي زمونږ چکم دماغ دی نفسیات نفسیات ته د دې اوم چکل مسایل راښینو مونږ ته په کار د دا زمونږ د جسم یو عضد یو پته به څنګه لګی چې دا مساله ده مختلف داسې علامات وی چې کم زمونږ روټین ډيلي روټین کې ډیسټربنس پیدا کی څنګه زړه ډیر زیات خوفغان کې راتل سر مسلسل درد کول بدن دردونه دی کې شاملې بازوکات مونږه غلط ډاکټر ته اپروچ کو مونږ بدن دردونه کینمو وې چې دا زموږ بدن کې شایع وي او علاج شروع وکړو او جی سلف میډیকেশন شروع کوشي بس پین کلر بواخلو دا بخشي او باز دا چې زړه باندې غبرهټ راتلل یاره راتلل دا چې بې کابو کې د ਸੰغتا سو د وایولنس خبره او غوسه بې کابو راتلل دا ټول رات علامات دا سيده چې مونږ ته یو ماهر نفسیات ته اپروچ وکړ دی جی ډاکټر صاحب تاسو چوعو چې وختي ما خبرو کړ یو څراسته تاسو چوعو چې انټراکشن وی ډیلی بیسس باندې زلمی کول کې د وایلنس یا د انټولرنس چې ده رسپورزمون ګورو زیاتې کو کله مونږ د یونستین خبرو کوم ګورو چې لکه یونستین بندشي تر مدو مدو پورې کنه چې لکه تد مخنیوي څنګه پکار دے سګنی تاسو بل کومه لکه روټ توسو کنه تاسو مرالیزم را علم پدې ټریفیک دا نظام چې کم ده کنه هغه کم تاسو ته یو تشدد لکه یو بلنه د مخ کې تاګ او په صبر نکول او سیګنل ما تاول کنه څنګه به ایجوکیت کوي تاسو دا یوت ا داک صاحب ګوري ایجوکیشن چې کم دې نو هغه هغه ټایم پورې یوزلس دي مینینګلس دي چې کله پورې دی ایجوکیشن کې مون کرټیکل ثینکینګ نه شامل وو صحیح بد قسمتې سره زموږ په معاشرکه زموږ په تاليمي ادارو کې خاص طور باندې بجای دې چې موږ په کریټیکل ثینکینګ باندې زیات فوکس وکړو خلکو کې دا شی پروموت کو انکرج کو چیرته تاسو یو شی باندې بحث کول شی ډایالوګ کول شی موږ هغه چې کم سوچ کم کوېشنز موږ دماغ, دماغ کې راځي موږ هغه سپریس کولو کوشش کوو هميشه کریټیکل ثینکینګ موږ پروموت کو کوېشن نه انکرج کو انکرج کو, کو موږ قلم نو ټول نو مخ کې خدا سوچ بدلو پکار دې چیرته کوېشن کول چې کم دې نو دا چرتن نقصان دہ شته نه دا هیڅ چرم نقصان دہ شته نه دي چې کله پورې انسان په دماغ کې کوېشن انسر کیږي نه نو هغه ته به د صحیح او د غلط تمیز وسینګه پته لږي اول دا جمع کیږي بیا یو غبار جوړ شي کنه دي ټول بار جوړ شي زوم بد قسمتۍ دا دي چې مونږ یو غلطکار ګور په معاشره کې چې یو کرائم روان دی یو کریمینل اکټیویټي روان دی په هغه باندې خو زمونږ چې کم دا سکیورټي ادارې دی د ډیفرنٹ پولیس دی یا انټيليجنس ادارې دی هغه باندې هغه دومره تیزی او دغه نه خلیجه را ده ختم شي بدقسمتینه چې پټاليمي دارو کې چردا س اکاډمیکون کار کوي ګنې فور اګزامپل سټڈی سرکل شروع کوي مخکبهو دپارټمنټ مخکبهو اوس کا سټڈی سرکل شروع کوي نو تاسو وګورئ چې په دې زمونږ چې کوم ډیفرنت د انټيليجنس ایجنسیز دي داري یوه خلک برازي او د تحقیق په شروو کې دا پسې بار کیږي اول دا چې هغه پولیټیکلی موټیویټیډم شي کنه مختلف چونګې د پولیټیکال پارټیز او سټوډنټ فډریشنز هغه خپل رول به اپلی کینو هغه مې نه د ډایالوګ سپیریټ چې دی هغه پاتې نشي اکادمیک هات پورز خبر حکومت اکادمیک هات پورې پکار دی ٹھیک دی هغه سیاسي او دا هم سب ګور سیاست مونږ یو ای یو کانسل مونږ جوړ کو سیاست خو صداسه شي نه دي چې چې هغه سبد شي په ماښګر سیاست چې کله پوری نه انسان چې کم ده هغه بل سره کنوینس کو لینا شي آرګومنټس نه کو لینا شي خو په سیاست باندې به کنوینس کوي بل تر څو لکه راته تا وایي دا زموږ لایف سټایل چې کم ده کنه مخکب چې څنګه او اوس چې کوم لایف سټایل دې زموږ چې کم عادتونه دي بله سوشل میډیا ایکسیو یوز راغو اغه فزیکل اکٹیویټیز ختم شوه دا هم کنټریبیټ کوي لکه پارک ختم شو پلی گراوند چې کوم دیږي کې مغه اکٹیویټیز وسله کړ نسبتا کم شې و دي انډور اکٹیویټیز زیات شو کوي نو فیملی انټیمیسی دا تول شي زونه دا کنټریبیټ کوي وایلنس ته بېلکل چې موږ وګورو مخکې به ګورو نو کې فاميلي ټولې یو زې ډینر کوله یوځه به کې ناستل اوسم بس فاميليز داسې دي چې هغه وي او ماغه شان ته خپل رولز نورمز او اج کل سګنل بندي بیا موږ وګورو چې موږ سره کور کې نور خلک راځي ټول عالم راغون شو نور خويندرو نه راغون بالکل نو لکه اغه سیستم شو نو اغه سره موږ په یوځه کې ناستلو او یو بل سره بحث کول خپل پرابلمز په مخېته هوستل مشران او باغي باندې خپل سجشن ور کول نو لکه اغه سیستم زموږ په دې به ویر کې ډېر پوزېټیو رول و اچولو نن سبا چې کوم د کمیونیکیشن ګېپ ډېر راغله د فیملیز کې پیرنټس خپل لایف کې بیزي دي ماشومان نو نه اغوي خبر ندي چې ماشومان زموږ سره اکټیویټیز دي دی سکه لګیا دي موبایل کې د سس پیجز ته اکسس شته دي آګه شي زونه چې کوم دی کمیونیکیشن کمیونیکیشن گیپ دمرہ سیوا شو چې اوس ماشومان عم ډیپریشن اور انزایټي طرف تر روان دي اور پیرنټ سکم دی اغوی خپل مسلوونه نه روزي چې اغوی ووري چې زموږ ماشومان څنګه واډینو ا کمیونیکیشن ډیر ضروری دی جی ډاکټر سیبل د انټرټینمنت کوم خبرو کوله تفریح نه جی مخکې پاکستان ټلویزیون چې وو نوغي باندې بچکل دا انټرېټېنمنټ کانتنت په لکه ډرامي ویونو مونږ دا او ورو لستلې مو دي چې لکه روډونه بالکل شاړ بشو خلک بناست نو نغيته به یو هیلدی انټرېټېنمنټ ملایوي تاسو کومغو ګورو لکه چینل خو زیات تشویق اغه کانتنت تاسو څنګه کریټیکل نظر کوي په غیبه نه چې کوم کانتنت وکا دا ټاک شوز په شکل کې وي یا دا مارننګ شوز په شکل کې وي ا پرایټ میډیا مونږ خبره کوي اغه تاسو نه غني چې اغه ناکامه شخو خلکو ته اغه انټرېټېنمنټ ورکول چايدي ورته کې نه او ستېزدکي دا یو ډېر ګټ فیکٹر دی چې سمنګه کله نه دا دا پوس 2000 پیریوډ نه چې کله دا پرایویټ میډیا بوم راغې په پاکستان کې پرایویټ چینلز نومره زیات کلاو شو بیا غې نه پس دا سوشل میډیا چې موږ ورته وایو یا نیو میډیا دا چې کله راغې نو هغه اوس 24 گھंटे چې کم دین او دا دا چینلز دا لګیاي دا دی پروګرامز اون اونر زی د دی نو اغي سره مواد چکم دې نو اغه عمر نه شته چنلز خ ډیر زیاد دي 24 گھنٹې نان سٹاپ لګیا دي مواد نه نو بیاغه کواليتي باندې اثر ورته وي او نو بس بیا اغي پدې شي زونو باندې پنهکه څه ځان شي ویل چې دا ميډيا کنا دا مونږ ګورل کښې وست کفرس کوم ماډل مخه تکی کوم ډیویلپډ کانتریز دي کنا التکه خو میډیم شته میډیا زاد هم دا چینل مشتخول ته خو وایلنس تمره نشته ډاکټر بل ته دا میډیا کتلو د پارا چاسره دومره تایم نشته ده التا نور دومره مواکې دی خلکو تل دا خلک ناشتي تل دا انټرټېنمنت ټول ټي وی دا دې ټي وی اختر اختر پروس باندې خلک ټي وی دا ناشتي دا زمونږ انټرټېنمنت دی نه پارکونه دي چې موږ ماشومان بهر بوز چرتا سیر او تفریح لپاره نه نورث سدا سه انټرټېنمنت زر نه د سپورت سدا سه فسیلټیز موجود دي نو اخر تب خلک صرف هغه ټي وی ته پاتې شي ټي وی دا ګوري او ټي وی کې کم تاسو خبرو کې کانتینټ سټډی نه نو هغه خامخا اثرات بیا راضی په معاشره باندې پاین انډیویډوالز باندې صحیح دلته کې میډم لکه دا سکارې کم خلک چې د برداشت نکاره خلک نه یا صبر کوي کنه او لکه بد نه خوخی شر نه خوخی نو بیا خلک اي ته پیغورونه ور کوي چې تا یې ریږي د بوزدلې د نو آیا صبر کول چې کم دي د بوزدلې د کنه دا یو خصیز دی اس کمپير تو چله کزته بے صبر شموزه د خلکو ته ډیر تور ځنخ کاره شمو خدای مکه داسې سې سي حکم چې وایلنس دی کریت کم نه جی بالکل صبر خو ډیر مطلب مونږ وایو چې دی چا پرسنالټی کده نوایته یو گاډ گیفتد سکل میلاو شوی دی زکه چې ایموشنز باندې کنټرول کول د پارا ستاسو هغه انټيليجنس لیول هم کانتریبیوټ کوي څنګه مونږ وایو چې د انټيليجنس فور لیولز دی نو د غشان ستاسو چې کم انګر ایموشن دی اغه کنټرول کول د پاره تاسو انټيليجنس هغه کی کاؤنټ کیږي نو شي کم صبر ده اغه د بوزدلې نشانی بالکل نه ده بلکې اغه تاسو چې سمر ټالرنس لیول زیات ته اغه مر تاسو کې صبر سی واده جی ډاکټر سیمونګا کوګرزوم په دې سیمه باندې چې کوم حالات تیر شو یا زمونږه وندي ملک چې سو شو یا بلګو وندي ملک سرچې زمونږ کم ایشوز روان دي کنه هغه اجتماعي توګه باندې ذهن کې شی زونه داسې ان ریسټ کوڼته کې ده نو خلقو خوم سه په کار دي کنه تاسو وختي د سټيټ خبرو کړل کې یو سټيټ انسټيټيوشن چې هبل زمنګ چې سوشل کم انسټيټيشنز دي لکه وګوره او جره جماعت شو د فاميلي خبرو شو کنه یا انډیویډوال کپیسټي کې تاسو لکه چون کې یو زموارکې میډم دداسي د خلقو خوم سه زموارې دي کنه چې د وایلنس یا د تشدد لاره دی اونې ولې شي بالکل تاسو ډېر خل خبرو کړل چې په ډیفرنت کپیسټیز کې انډیویډوالز یا کوم ګروپس دي د هغه هم ډېر غټه زموارې ده زه خپل ځان نشو روکم چې یو استاد په کلاس کې د نه ولادي نو هغه باندې صرف داسې مواری نه چې هغه کورس کم شې زونه یا خپل ماشومان او سټوډنټس تبخای هغه نه علاوه د هغه تربيت او چکم ده هغه هم د ازمئداري دا چکم اما تاسو ول چې کریټیکل ثینکینګ پرموټ کول یا کوېشن کول او دا انکوريج کول یا د نه علاوه د برداشت او د ټالرنس دا شې زونه پرموټ کول په سټوډنټس کې دا هم زما ځمئداري دا میان ګورو په بل یو غټ ډیر غټ انسټیټوشن دے اغه د علما مونږ ګورو حجره جمعه تاسو خبرو کړل په جمعه کې ناشته ملاب ممبر باندې کوم دې د اغه خبره تم دومره اهمیت ورکو چې اغه زمو خلک خپل د پیرنټ خبره تم دومره اهمیت نه ورکو چې سمره مونږ د اغه امام صاحب نو اغه د امام صاحب زمواري د سره زیاتی بل بد قسمتینه ډاکټر صاحب د زمو د اکونومی چې کنه د مونږ تړو جنگ سره مونږ جنگ خرڅو کنه دا سیم څه پکار دي موږ د خپل پی ز موږ چې کوم د ټوريزم د زموږ کم منرلز دي زموږ رسمنه ریواجو نه پختو پختنولي پوزېټیو چې کوم ټریټس دي زموږ کॅरेक्टरिस्टکس دي لکه چې دا موږ خرڅ کو خلک اټریکټ کو چې راش دلته کې انویسټمنتو کې یو پوزېټیو ایمیج پزایده دي چې موږ دا ډېر ډېر خبره تاسو کول او دا طول نه مخکې خدا پرموټ کول پکار دي چې موږ سره دا دا شزونه همشت دي انفورچونټلی زمونږ چکم پرایویټ میډیا دے اغه صرف اغه نیگیټیو شزونه خی خلکو ته بار دنیا ته پرون بلروس خبر ادرس ناسو م ټی وی باندې ټی وی مې کتلم دا پاکستان ټیلی ویژن مې کتلم نو اغي دا څلور وانه صبح اغه کلچر به هول او اغه سپورت اکټیویټی اغه لوکل چکم سپورت کیږي په هریو صبح کې یا فود چکم دے یا چکم زیوندي اثر توفیدا پر اغي نو ما سوچ کول چې دا 24 غنټه چې کم پرای빗 میډیا باندې دا نیگیټیو شونه خې لګي ادي چې دا شونه پرموٹ شي په دنیا ته هم دا ایمیج زیات دا ټورزم پرموٹ کیږي او په خلکو کې یو پازيټيو وایب راځي ما چې خپل پینزمینټو کې ته یو پازيټيو وایب زما محسوس کو دا سې نوړو کې دا یو بل اهم اسپیکټ دی چې په دیم خبرو شي چې کومه وخت هم کم یو خو چې تاسو نفسیات سره تعلق ته بل تاسو وومن هم ریپرزینټ کوي زموږ دا کومه ډرامې چې د وخت کم په پرایوټ میډیا دی کم دا پرایوټ پروډکشن دی سی ډراما دا غيغه پلاټ کتا سو غري دا غيغه ډایالوګس تاسو غري غيغه کاریکټرايزيشن او غري تاسو هر دراما کبهندګوري نه الټیمټلی په سناسو شکل کې وایلنس کریت کوي اغه کده فاميلیز ترمنځي کاغه رښتو ترمنځي او کاغه سنور داسې سګنی دا څومره کنټریبیوت کوي حل سره بالکل ټی وی چینلز د دوی ډراما د دوی شيکم رول پلی د کی کی دا ټول کنټریبیوشنز که اوم ډیر د انسان په نفسیات باندې ډیر اثر اچي دا په تنلېږي خو مونږ باندې اثر انداس کیږي ځکه چې سوشل لرننګ تھیوري اومدا وایي چې مونږ س ګورو اغې نه مونږه издکو ک مونږ په کم سٹیج اف لایف کې ميو نو چې کم زمون کورونو کې خلک ناشتي یا مونږ په خپل اغه ګورو نو چې د چا پرسنالټي کې اغه ټریس چې اغه اب نورمل اور د نورمل اسیسمنت کولې شي نو بیا هټیک دا هچکم ویک پرسنالټیز دي نو التا اغي اغي ایکسپوزر سره اغي اغي شکم س ګوري لګیا دي اغي نه لرننګ کیږي اغي اماغه انکونشسلی خپل پライフم امپلیمنٹ کولو کوشش کوي ڈاکٹر خاستا نورین صاحبستا سو مننه کوتا سو تشریف راوړو خبرې موکړي ڈاکٹر محمد زبیر صاحبستا سو هم مننه کوتا سمرا لې ډېر ګټورې خبرې موکړي جی کتهونکو تاسو هم مننه کوو پروگرام تاسو کوته تاسو کولی شئ د پروگرام په حواله خپل نظر زموږ سره شریک کړئ اخیره کی صرف د ملمنو د خبرونو چې موږ نتیجه کومو په اسالغه دغه د چې موږ تنظیم مذهب هم د سبکرا کې زموږ ټوله نه زموږ پختون ولی هم د درس را کې چې خدا د چې صبر نه موږ کار اخلو ک د بل چا خبر را باندې خوګه نه لګي لګ ترخه هم لګي په کار د چا موږ برداشت کوزه چې د ادم برداشت لاري چې دغه نیخ په نیغه د تشدد لاري دی او په تشدد مونګه چې څنګه وختي خبر او کړ چې وایلنس کرئیټ شي نو هغه نه صرف دا چې یو کس ته متاثر کیږي بلکې مونګه وګورو چې پوره پوره خاندانونه او अल्टिमټلی په ټولنه کې یو داسې ادم استقام یا یو ان ریسټ راځي چې دا غینه به مونګه او تاسو ټول او نه صرف دا چې مونګه او تاسو بلکې زمونږ سماج زمونږ معیشت زمونږ سیاست زمونږ ثقافت زمونږ کلچر هر ست متاثر کیږي اجازهت خوړو الله پامان